د یو ملګري نه د ګاډي کاغذات ورک شوي دي LRL 119 نمبر دی چاته ملو شوي سکایپ ته یې راوړئ. الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على رسوله الذي أرسله بالحق مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عزیزان محترم، د ډېر لوی عزت او د قدر او د ادب حقدار مشایخ اعظام، علماء کرام، باقی تمام رفقاء کار، بحمد اللہ دا عالمی اجتماع د موحدینو
د الله په نصرت او معیت خاصه ډیر په خشان پاب و تاب سره روانه ده. خسته طریقې سره د علماء کرامو گفتگو او د هغې په ښه طریقې سره اورېدلو مظاهره شروع ده. الله دې کي داسې چې زمونږ دا ټوله زندگی د الله د قرآن او د قرآن والو په څنګ کې د عشق او محبت او د وفا په رشته کې تېره شي. ماله چې کوم عنوان د منتظمینو د طرفه راکړی شوی دی هغه د معاشري اصلاح ده، او دا خبره خو دومره بدیهی ده، دومره ښکاره ده چې تاسو هر یو ملګری د دې نه بخوبي واقف بئ چې د معاشري اصلاح په څه ممکن ده او د معاشري د اصلاح دپاره څه ضروریات دي. موطا د امام مالک کی د امام مالک رحمه الله دا اثر دی چې د دې امت د آخري سر اصلاح نشي کېدی مگر که کېږي نو په هغه کتاب چې په کوم کتاب د دې امت د اولني سر اصلاح شوی وه. اولنی سر د امت صحابه کرام دي، د ایمان او د قرآن او د بعثت د نبی آخر الزمان صلی الله علیه وسلم نمخ کی حال داو. قرآن کریم فرمائی وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. مخ کی د قرآن نا پخکارا سرگن ظاہر گمراہے کی پراتو، لیکن کلچی دا اللہ قرآن راغے اور د دې قرآن سره صاحب قرآن سره د وفا نسبت پیدا شو نو په دې خطاب مخاطبین وګرځیدل فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا یا فی ضلال مبین یا معیار حق وګرځیدل اعلام هدایت وګرځیدل نخی د نیغ لاری او د کار ایمانونو ګرځیدل. دا پس باندې مشهور قول دی د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ. اغي فرمایلیو كنا ازل قوم فاعزنا الله بالقرآن. موږ د دنیا کمزوري خلقو بے حیثیت خلقو، دا مقام دا درجہ دا حیثیت دا عزت دا عظمت دا شرافت دا منقبت ذاتی نہ دے نسبتی دے. فاعزنا اللہ بالقرآن، اللہ منگ لدا شرافت دا قرآن پا برکت راکڑے دے، دا قرآن پا نسبت راکڑے دے. عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ بفرمائل ایمان نمخ کی دو خبری دی، یو یادوم نو خندا رازی بل یادوم نو جڑا رازی. د خندا خبر خداوا چې قافلی د تجارت سره د تجارت په نیت لم الہمی په مکہ مکرمه کی پاتی کېدل، سوچ می کو عبادت بد چا کے معبودین خو په کلی کی پاتی کیگی، کم د خوراک د پارا توخا زاد راہ سفر خرچہ می راغستی وا، آغا ستوانو آغا کجوری می راٹولی کڑی، یو خیالی الہ می تی جوڑ کا او داغی بندگی و عبادت بمی کو. اور چکل بیا نور خوراک ختم شو دیتا حاجت پیدا شو، دامی بیا خوش کڑل او بیا می دی خوراک سره خپل ضرورت پورا کا.
اوس د خندا خبره ده چې په خپل لاس ځان له معبود جوړوم او عبادت کوم بیا چې ضرورت پیدا کیږي خپل معبود ختموم روانوم او خپل ضرورت او حاجت بھی پورا کوم ساجیبا عقیده وا سناشنا ایمانو سو خدایانو ساجیبا معبودانو داسې ناشنا نظریه زمونږه وه چې هغه موږ یادو نو په هغې موږ له پخپله نن خندا راځي بله خبره د جړا وه چې کله دې قافلې سره تلم کور والا مې په امید وه ما وی که زوی دې وشي نو ډېر ښه شان سره به تربیت کې او که لور پیدا شي نو زما په کور کې درنه شپه سبا نه کی واپس رالم او تپوس مې وکوي لور شوې وه او موږ مړه کړې ده خو یو جینۍ به ډېره زیاته زموږ کور ته راتله تپوس مې کو دا څوک ده وایي دا د ګاونډیانو جینۍ ده ما وی دا دوره بې غیرته دي چې دوی کره لور ژوندی ده لا یې مړه کړې نه ده څه ورځې بعد معلومات وشو چې دا خو زما خپله لور ده او د لوڼو محبت د پلارانو سره ډېري د دې مینا وه زما زړه کې دننه کېدل او ما سره خوف پیدا شو چې د دې د مینې د غلبې د وجې نه چرته زه د دې د قتل د فیصلې نه انکاري نشم ما د دې مور ته کور والا ته وي دا صفا که دا بوزم چکر له هغې له یې مخ لاس وینځل رانجې ورته ولګول او ما د ګوتې نه ونیوله بیلچی چاره مې راواغستله او چې کنده مې ورله کنستله خاورې شګې به زما ګیرې لرالې نو دې به رامنډې کړې چې بابا دا ګیره دې صفا کا زما زړه کې نرمي نه پیدا کېده حتی کې کنده مې وکنستله او دا مې پکې ودروله او خاورې مې پې اړولې او دې دا چغې والې چې زما څه ګناه ده او زما څه قصور دی چې ته ما په دې خاورو کې خښې او زما ژوند ستا نه دی خوښ بابا ما څه غلطي کړې ده زما زړه دوره سخت و چې نرمي نه راتله رحم نه پیدا کېده انس نه بیدارېده حتی کې په سر مې ورله خاورې واړولي او اواز مې ورله بند که نن یې یادومه نو زړه مې قطره قطره کېږي او جړا راځي داسې معاشره وه چې یا دا عمر رضی الله تعالی عنه خپله لور خښئ بیا دا عمر د خلکو د عزتونو محافظ ګرځي دا په څه څیز باندې یا دا عمر دی رضی الله تعالی عنه چې د سره د خپل اولاد غم نشته یا د خپل رعیت غمخوار د شپې په نیمه شپه په کوڅو د مدینې منورې کې ګرځي د هغه تعلیماتو د معلم اعظم معاشره بدله شوه یو ہندو شاعر په دې اقرار مجبوره شو کس نے ذروں کو ملایا اور صحرا کر دیا اس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا آنکھوں کو بینا کر دیا خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا اغسشے کننا ازل قوم فاعزنا اللہ بالقرآن قرآن نقشم ذکر کی واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها او دنیا والو واعتصموا کلک منگولیو لگوئے مضبوط والی سرونی سے حبل اللہ رسید اللہ کتاب دا اللہ
اللہ سرا درابطی ذریعہ مضبوط والی سرونی سید دین مجودا کی گے خپل مینس کی ڈل بندی مجوڑوے لا تفرقو ہاں بھئی فائدہ بسی نتیجہ بسی خیستہ سرات و سمرات بسی دے اعتصام بحبل اللہ برکت بسی وَاذْكُرُوا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم تاسو دا اللہ نعمت دا اللہ احسان یاد کے چی اللہ پا تاسو باندی کڑے دے تاسو خوی یو بل سرا دشمنے با پاللی تربگنے با پاللی دا انسن خلاف زندگی مو تیرولا ستاسو فطرتنا مسخشویو ستاسو عقیدی اعمال اور اخلاق اور معاملات اور معمولات دیر گرا ہوا لیکن اللہ کریم دا حبل اللہ پا برکت تاسو دیو بل رونا رونا گرزولے محبت پیدا شا اور پرنا داسی پدی سوچ کی زہم مبتلائی ما دخپل استازانو نوری دلی یو دور داسی ہو یو زمانہ داسی وا دی آسمان لی دلی وا دی زمکی لی دلی وا چہ حضرت شیخ القرآن علیہ الغفران دا اللہ دا قرآن بیان شروع کا چاپیرانا دا مخالفینو دا خلاف انتہا وشوا اور یو وقت دا سراغے چی دا بدرے دا غاڑا دا مبتدعینو دا مشرکینو ندکوا اور یو لویا مناظروا چی تاسوی دا کفر فتوی پیولا گوے تاسوی کافر کے نمنگے وجلول تیاریو یو زمانہ داسی وچی دا بدرے پا دی غاڑا دا جمع غفیرو یو لوی لخکر راغلے دے او چیوی کافر کوی بیا واجب القتل گرزوی او دا قتل اعلانی کو یو دور داسی دے چنند شیخ القرآن علیہ الغفران ناری لگون کی ستڑی کی گی نا داغد مسئلی خورون کی ستڑی کی گی نا کم وقنا ناستی سپینگیری او کم وقشی ہمتن واحدتن چی ہر عالم رازی متوجہ ناست نندا اجتماع نندا دوم رلوی جمع غفیر انتہا دا نظر پوری دا موحدین دا لخکر داغ وقت دور تاسو منتر آیا دی چی حضرت شیخ با یوازیو اور داغ مقابلین بداسی یو گنا و یو ڈلاو نن بحمداللہ بیدتیان یوازی شول او دا موحدینو کسب و کسر توحید چگی دی ہر زید اللہ دا توحید ناری دی اگئی سر اس لارا دا فرار نشتا اگیلا روزانا دا عقائدو دا بدلیدونا دا بدلولونا فرصت نشتا پس طریقہ دا قوم دوکہ کی دا دوکی او دا فریب او دا فراد سب بہانہ نشتا کلے دا چگی والی چی علم غیب دا رسول اللہ دا پار ثابت دے دا اللہ حبیب حاضر ناظر دے یا با پدی مناظریوی چی پادیرہ کی دا مروجہ ہیلہ دسقات جائز دا سنت و نبات پا جمع دعا جائز دا دائی پری خودلی اگا پخپلے چی پی مناظری کولی اگا طولی خبری پری خودلی نن آگی تا پخپلا نارواوی نن آگی تا پخپلا حرام و بدات ہوئی اسی نوی نوی خبری شروع کری او ان قریب دا دید پری خودو دا پارا تیار دی خوچ لارا خور لور کے کر لیکن صاف تاسومو کے لارا ولور کے دا دید پری خودو دا پارا من انشاءاللہ تیار دی اس دیل لارا نم ملاوی گی بہرحال آغا وقت اور دنن وقت موازنوں کے تلک الایام نداولها بین الناس گزر جائیں گے دیوانے ہر منزل غم سے حیرت سے زمانہ انہیں تکتا ہی رہے گا آتی رہے گی شیخ تیرے انفاس کی خوشبو گلشن تیری یادوں کا مہکتا ہی رہے گا
ارمان دی چې دا د بدعتیانو دا ټولې خبرې خطا وي نو دا یو مسله رښتیا وي چې بعضې خلک د موت نه مبرا وي چې حضرت شیخ القرآن علیه الغفران د موت نه مبرا وي او نن یې دا نظاره کتلې وي د خپل لایق فایق فرزند داغه د محنتونو ثمرات یې کتلې وي د شیخ محترم د قائد محترم دا جان نثار وفادار یې کتلې وي نن به داغه د خوشحالی څه حال و کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میخانہ گرانے آئے تھے دہلیز کو چوم کے چلے گئے سوچا کہ یہ پتھر بھاری ہے مقابلی لرا پاسیدلیو دہلیز کو چوم کے چلے گئے سوچا کہ یہ پتھر بھاری ہے بھئی دا عزت دا شرافت دا طاقت دا اللہ دا قرآن دے دا دا سسیز دے دا دا اللہ دا قرآن دے اقبال پدی گویا دے راہزانہ بر حفظ او راہبر شدن راہزانہ بر حفظ او راہبر شدن از کتاب صاحب دفتر شدن جزب قرآن زی غمی روباہی ہست فقر قرآن اصل شہنشاہی ہست نقش قرآن چون دری عالم نشست نقش ہائے کاہنوں پاپا شکست لارو کسو کی شکی کو ان کی پردی معلومو تغلا اللہ دا قرآن پا ذریعہ دا دنیا محافظینو گرزیدلا اچھی دا خپل لونو پرواب نکولا دا نور لونو خویندو دا عزتنو محافظینو گرزیدلا اگه چې د انسانیت د اقدار نه خبردار نو اگه د انسانیت عالم بردارانو ګرځیدله اگه خلک چې د صله رحمۍ د درس نه واقف نو اگه معاشره د کم ځای نه کم ځای ته راورسېدله امام الانبیاء جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم له قیدیان رالل دا عدی ابن حاتم خور پکی دا حدیث کی رالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیری دا چی دا خور دا عدی اولی دلا وی فرمائل دا دی جامی دا حیا نخکاری علی زما دا لوی صادر والے او دا دی خور پا سر باندی واچوئے خبر یہ چی دا محمد الرسول اللہ دا صادر بسمر لوی مقامی دوی تبرکات نمانی کنا ولی نمانو تبرک دا معصوم چی پا سند وی بے سند خو حدیثم نمانلی کی تاسی دا زان ندی تبرکات جوڑ کری بیا تبرکاتو پا نم دی میلی جوڑی کری دا دا اللہ دا نبی ویخت مبارک دے و دا دی با عرس کی دا انصاف دے وان نو سندی سدے بیا دا عرس تا کم زینا بارحال اگا بریلی نما دیوبندیان پا دی کی مبتلا شم بریلی نما اور حافظ نما دیوبندیان پا دی عرسونو دا ویختو کے آغا خلق چی مقابر پرستو قبر پرستو منگا دا غین اللہ ازگار شوی نو چی اکابر پرستو ہم اس قبر پرستی شروع کر اد اللہ دا قرآن خلاف چی اکابرین کئی اغی ہم نن دا اغیارو پا نقش قدم دا رضا خانیانو پا طرز بانی عرسونو میلادونو مولودونو شروع خو ترسوب اخپل جامع پٹی اخپل حقیقت با پٹی اخکارشول دنیا تا بارحال بہر کیف دا اللہ حبیب چی صادر مبارک ورکو نو صحابہ کرامو فرمائل حضرت ستاسو صادر دیوی کافری ستاسو دا دشمن دا خور او دا لور پا سر باندی دا بسنگئی نبی علیہ السلام فرمائل لور خور خدا کنا اگرچہ دا دشمن دا اگرچہ دا دشمن دا نو بھئی آغا معاشرہ خشوی دا اللہ پا قرآن وا نن هم دا معاشرہ گو رہے چی دا پیران با دا پختنو کورونو کی ناستو الحمدللہ زمان دا استازانو مشایخو دا سبق دا حیا خور شا دا درس دا غیرت خور شا حضرت شیخ القرآن رحم اللہ بارہ کی زمان شیخ محترم ہوئی کسو کوئی چی سی کڑی دی
دومره خو یې کړي چې ستا په ور ولاړ دی او ستا د ور نه ستا د غولي نه ستا د کور نه مشرک پیر او بدعتي ملا یې شړلی دی چې په غولي کې به د زنانو سره ناست دومره خو ومنئ ستاسو د پښتو او د حیا محافظو ستاسو د ایمان محافظو الله دې دا معاشره د هغه معاشري غوندې کي اور زمونږ د حکمرانانو یو نعره لګولې وه چې پاکستان به ریاست مدنی نمونه ګرځي الله دې پکې رښتینی کی اور د قرآن د عام کولو په ذریعہ د ریاست مدنی نمونی اللہ دی پدی وطن عزیز کی اخکارہ کی سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب